یا وړي بیبي د خولې بیان د خدایا د ما په برخې د شان زندان د خدایا څه زندګي مو په وړې راغله عمر مدینه پاستا ګران دی خدایا دی زندگی لا مرګ ډېر بهتر دی سره نبیل د مشغوله اصغر دی واړو جلکیو کوت کې د ورونه کسه فاطمه خاورونه جانان د خدایا یا ټول مشغولي کې واړو ورونو سره زم مشغولي کمای زنجیرونو سره خلق خوب لپالنګو کې کاوي یا سګنا خوب خورو ایرو کې کاوي ملی زخم لاند خیال نشو زکا ملینے ودت سم لستل نشو چوکرت ویائی وریاری بی بی چوکرت ویائی ودر بدار بی بی یا مکی خلاصا یا خمومڑا کی خدایا ارن تیار وڑا جہان دے خدایا ٹولاش پناست اسمان ستورش مارا یا خبر نورک پغو زمان دے خدایا کلا کبابا سے زشاری دلائی نشم حسین ما پخلی خستلائی نشم ولیکن خاورونی واری گوتی سراو مظلوم بابا خود ما زان دے خدایا چوک مشلی دلی خط چکو نکسی پا مخ مسرو خیو بران دے خدایا اشرف حسین در داس والدی بی بی عمل منیشتا ډیرا ارزی دی بی بی